ملګرو سلامونه می واخلی آرتست فوتسال لیگ سیزن 3 بلکې براق بیلډرز آرتست فوتسال لیگ نن موږ راغلیو جکډی کې زمنګا افیشل پرومو ریکارډ کیږي څنګه چې موږ ټولو ملګرو ته وایو آرتست فوتسال لیگ زمنګا دریم سیزن په دې بنیاد موږ راوړ چې دلته په خبر کې امن وي کلاوي منوي اکټیویټي وي مویز زمنګا د دغه هر څه سرخیل دی دا ډایرکټر دی ډایرکټر صاحب نن لګیا دی ډایرکشن ورکي درته وایي نن څه اکټیویټي روانه ده ملګرو سره خبرې کوي ملګرو نن چې دی مونږ د آرتست فوتسال لیگ سیزن 3 مونږ پرومو شوټ کوو ستوري را سره دی هغه ته چې دی زما از ډایرکټر او ما سره چې کوم ډي او پی دی او به جان اور کاملو د دې سره مونږ چې دی از ا پروډکشن کې مونږ دې سره د دې پرومو جوړو نو ان شاء الله دا پرومو به ورځ دوه کې ستاسو سکرین مخامخ راشي نو ان شاء الله په 11 فبراير باندې دا میچز دي تاسو راشه خوندواله کنسرت به کنه کنسرت په خود کنسرت بل خو لایو ژوندۍ باندې باندې ثانک یو سو مچ امین ماشاء الله په لنډ ورو کې خپل اظهار وکړه دا پرومو به کړی ډیر زیات خوشاله روانه ده او ما مخکوم دا خبره کړې و او اوس یې هم د دې ویلاګ د لارې کومه جی چې ژوند پرست ملګری دی خبر وی آها ژوند پرستی دا او پدې کې با زمون د دغه ملګرو مشرانو او همزولو د څومره خوشاله چې را جوړې دي دا پدې خاطر دي چې مونږ په جون باندې یو او تاسو هم جون ترابلو د پښتونخوا او بیا د نړۍ په څیر چې کم کم ځکه پښتانه دي او په پښتو پويږي او زمونږه دا ویلا ګوري ناغي ته دا وایو چې اوس د آرتستانو د پاره د پیښور په ټاون کې بیا په خاص توګه جکیډي کې چې دا کومه اکټیویټي را جوړه دا کومه حالې ځلې را جوړې دي او ورته زمانه زیات افسر افغان انتهائی زیات پرجوش دي دا سیمه چې ټق کومه چومه امین جان خوشاله چې ډېر مننه کومه ډاکټر کرن خان صاحب زمنګا د بوراق بیلډر آرتست فوتسال لیگ سیزن 3 پریزیدنت دی دا هر څه چې کیږي دی په سپرویژن کې کیږي زور سره د وایس پریزیدنت په هیڅ باندې کار کومه استاد جی یو لسم د فبراير یو لوی غونډه را روانه ده دا مهنت کوي هر کال د غستړې کوي د دې په شا باندې کم تحریک دی کم جذبه ده مننه کوم افسر جانا زمونږ کتونکو ته سلام ورسیږي او ټولو کتونکو ته معلومه هم د سمره چې زمونږ مشترکه ملګری دي کتونکو دي پښتانه چې هر ځای دي هغه به زمونږ دي هلو زلو نه خبرېږي چې یوازینې جذبه دغه ده چې په پاکستانو کې یا په پښتون ولس کې دي د لوبو جذبه پیدا شي د لوبي چې کیږي مونږ هر کال دا خبره کوو چې میدانونه آبادی هسپتالونه بشاری اوس چې د چا هسپتال هغه به مونږ ته بد هم ګوري روزګار به یې ګډوډ کیږي نو دا روزګار دغه روزګار د خدای پاک په زموږ په دغه وطنونو کې بیخي ختم ځکه کی چې خلک جوړ شي صحت یې روغي دا خلک د لوبو طرف ته راشي ورزشونو ته دی راشي یقین وکړئ دوی به د ژوند نه خوند واخلي او ناراستۍ نه به دغه روغ صورت بچی ده دا کنه اول ځان دی او بیا جهان دی نو په خپل ځان باندې فوکس وکړئ د خپل ځان سره مینه وکړئ چې ستاسو ذهنونه ښه ستاسو صحتونه ښه تاسو به مور او پلار له وخت ورکوئ د هغې خبرې به برداشت کوئ خویندو وروڼو له به وخت ورکوئ د ښځې بچو سره به مو وخت تیر شي د هغې خبره به برداشت کوئ یوازینۍ مدعا زمونږ دغه ده چې خلک دې لوبو طرف ته راشي سمه ده استاد آرتست فوتسال لیگ دریم سیزن دی ډېره سختې مقابلې پکې را روانې دي پاک پروردګار دې په موږ خپل غم به نه کې ګورو به راځئ ما سره قدرمنو اسلام آباد باندې مین شو یار کورجن شو پیښور ته ناراضه طاهر خان یو ځل بیا پیښور ته راغلی دی او دا وار هغه کپتان دی ډیر زما په مخ کې راسي کپتان کیږي خو زه نه منم زه به ته ګټم طاهر خان راغلی ته زمونږ د آرتست فوتسال لیگ او د دغه لړۍ یو کړی هر پیر راځي نه منلو سره ماته یو کس بلوم راځي او استاد جی راځي نه راځي خو کېګم نه جی د نه منلو سره ماته یو کس ها ها نه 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 هغه نه منم او فوتبال هم نه منم طاهر خان خپل احساس ملګرو سره شریک کړه ډېره ډېره مننه افغان صاحب تاسو کرن لالا مشال کبیر جان ټول خواږه خواږه رونه کامل جان دلی یو پیر بیا یو موقع تاسو راکړل چې بیا په خبر ترا شو دغه هیلتھ اکټیویټیز مونږ وکړو زمونږ د ویلاګینګ په ذریعہ زمونږ په کانټینټ په ذریعہ زمونږ همیشه دغه کوشش وی چې خپل یوت خپل پښتانه خپل رونه داسې قسم اکټیویټیز تاسو مایل کو جیار دغه په کې صحت هم خشي دغه سوچونه وسره هم پازیټیو شي نو دا یو ډېره خلړې ده بلکې په شعر کې او په ادب کې او په پښتو کې په دې شلون کې بیرانو غټي دا شنه ده بلله توهاله کې به ونه غټو والله ګرانو غټي اگر منو راځي کبیر افریده څوک چې تاسو وینئ د ټوریزم د لارې څوک چې تاسو وینئ د کبیر په یو انداز ده او فوتبال ډیر مهم ده
خود شیر سره غزی مینا نشته ری کبیر جانا براق بیلڈرز آرٹس فوتسال لیگ سیزن تر را روان دی ته هم د دې برخی ته خو منګه کوشش داو چې ته دې کپتانې خو پتا باندې وس شر جوړ دې سو کوی تری زما پلیری سو کوی تری زمای الانکستانه کې احساسات ما سره دي خو ان ریکارډ وې تر چای زما یقین نو چې تاسو ټولو زبا هغه طرف بال و هم ګول دې زما دې خبرې چم دې چې کوم طرف ته بال نږدې ته بدام کوم بول ته بال جوختی مال ته بل ته وام زکه چې ګول مهم شي خلکو خو پتا درته کو چې ته د میسی روري نو آه ته دومره لکه دغه سولټ لري چې ته بال ته مالم نو پتا خو چې دا تاسو کوم شر وکړو وختي او په ما باندې بولی مو لګی دا مالم خپل قدر پتا ولګی دا کبیر جانا ډیر مینا درمن خوشاله راته قدرمنو آرټست فوتسال لیگ براق بیلډرز سیزن 3 دا زمونږه کیکډی دا مخامخ تاسو کته شي زمانه کوما د جانزیب خان ډکی صاحب زمانه کوما زمونږ د چیف ارګنایزر کامل خان صاحب زمانه کوما ډاکټر کرن خان طاهر خان کبیر افریدی امین مشال او سمره چې هم په دې کې پیژندلې نمونه دي دلته به کمال خان راځي دلته به زبیر خان راځي دلته به د پښتون وطن د آرت د دنیا لوی لوی نمونه راځي یو ځل بیا د ټولې دنیا ته غږ کوما مونږ پښتانه په امن مینانو په مینه باندې مینانو او مونږ د ټولې دنیا ته دا وایو چې ډس که په ده که په هغه او که په تا کېږي جنگ که د هر چا وي تاوان پکې زما کېږي مونږ جنگ نه غواړو مونږ امن غواړو ښکلا غواړو اقتصاد غواړو بزنس غواړو او فوټبال غواړو کامل غواړو فوټبال غواړو مونږ سره اوسئ په یولسم باندې به دغه لویه ټاکره وي او دا مې پوره پوره باور دی چې باور به یې ګټي ډېره مینه انشاءالله جی په نیمه پرومو کې راغلی دي واپس بوځو اخیری خبره یې ټیک ونه کړه.